حضرت سلیمان علیہ السلام یو جزیره و د دریابونو په منځ کې هغې کې یو ظالم کافر بادشاه سلیمان علیہ السلام ته الوی پیریان د هغه تابع شیطانان یې تابع الې ورته ووایي چې په دې جزیره کې یو کافر بادشاه دی او د بوتانو سجدې کوي او د چا رسی هم ورته نه کېږي ځکه لوی دریاب یې په منځ کې دی سلیمان علیہ السلام له خدای پاک باد تابع کړی و لسلیمان الریح غدوها شهر ورواحها شهر د سهار نه تر غرمې پورې به د باد د پاسه د یو میاشتې مزل کو د یو میاشت مزل به په نیمه ورځ کې کو او بیا د بلې میاشتې مزل به په باقي نیمه ورځ کې کو نو بس باد ته حکم وکړ دې جزیرې ته ومونږ رسئ د باد په ذریعه جزیرې ته سره د خپل لښکر ورسېد نو سلیمان علیہ السلام سره پیریان چې پیریان د چا تابع هغه ته جنګ څه ګران کار پیریان یې تابع انسانان ورسره جنگ یې ورسره وکړ اول هغه کافر بادشاه له دعوت ورکړ چې ته مسلمان شه که مسلمان شي غږ درته نه کړو دا خپله بادشاهي به دې برقراري زمونږ وزیر به بادشاهي عزت به درته میلاو شي ویې نه زه خو د بوتانو عبادت نه پرېږدم وی تیار شه جنگ یې ورسره وکړ بادشاه یې مړ او د بادشاه وزیران هم پکې مړه شو علاقه حضرت سلیمان علیہ السلام فتح کړه د دې بادشاه یو لور وه مسلمانه شوه ما د خاندان یې مسلمانان شو چې مسلمانه شو په قید و بند کې دا قاعده ده چې کومه علاقه پته شي نو په قید و بند کې ونیولی شي دا لور یې ډېره غمجنه او ډېره ښایسته خوبصورته وه یاره وایي زه خو ما خو یو ارمان دی او دې قیدیانو کې بیا دی چې د بادشاه د کور کم قیدیان یې هغوی ځان لي ځان له ځای وله ورکړي هم قیدیان جدی نو دا خو خاصه قیدڼه وه وی زما یو تمنا ده که ستاسو دا سلیمان دا بادشاه ما سره نکاح کول غواړي مسلمان یم نو ما سره دې نکاح وکړي سلیمان علیہ السلام ته چا ویل ډېره ښه خبره دغه جینۍ په نکاح واغېست مسلمان مخکې کافر او چې مسلمان چې خو مسلمان د مسلمان ورور مسلمانه ښځه د مسلمان دا به غمجنه وه ډېره زیاته فکرمنه به وه خدای پاک د سلیمان علیہ السلام په زړه کې ورسره مینه پیدا کړه هر وخت په دې جینۍ جاړل سلیمان علیہ السلام ورته په څه جاړی وی داسې وکړه چې زما د پلار د زمانې کم نوکرانو او کمې وینځې او زمونږ خدمت به یې کوه ما راوله ډېره ښه ده خو اسانه خبره د دې د پلار په دور کې چې څومره وینځې وې او غلامان او نوکران مې وله راوست دا به د خدمتي بل څه نور څه وی بیا به هم غمجنه چې سلیمان علیہ السلام به راغی دی به جړل ولې جاړئ وی ما ته خپل پلار را یادېږي ګوره ښځې پلار د کافر او جهنم خشاک او ته مسلمان یې د خدای شکر نه ادا کې شکر وباسه د کفر نه خدای بچ کړی او الله مسلمانه کړی او بیا د خدای پیغمبر یم زما نکاح له خدای راوستی او مخکې د پوټېنۍ بادشاهي وه د پلار اوس خو په ټوله دنیا دې بادشاهي ده سلیمان علیہ السلام د الله نه سوال کړی رب هب لي ملکا لا ينبغي لاحد من بعدي الله داسې بادشاهي راکړي چې زما نه پس تر قیامته پورې د بل چا ني نو په اوچو او په شنو باندې او په دریابونو او په انسانانو او پیریانو یو شان په ټوله دنیا حکومت د ټول هغه سړي په نکاح کې چې د هغه په ټوله دنیا حکومت ستا په ټوله دنیا حکومت دی هسې پلار پسې جاړې تا غمجنه وی ته ما خوشحاله سلیمان علیہ السلام ته وی او وی ښځه ما په خوشحالۍ نو د ما خوشحالي په یو څیز کېږي چې د پیریانو ته ووایه چې د ما د پلار یو بوت ما د جوړ کړی دې کوټه کې راته ولګې دغه زمانه کې بوتان جوړول جیز و عبادت یې منه او تصویرونه جوړول جیز و خلقو بدان له تصویرونه جوړو عبادت منه قرآن شریف کې الله فرمایي وی دې پیریانو یعملون له ما یشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات اعملوا آل داود شكرا وكثيرا من عبادي الشكور غټ غټ حوضونه به ولا جوړو غټ غټ لوښي به ولا جوړون او تماثیل دانچو ته ډیزاینونه بوتان به جوړون بیت المقدس کې بوتان پراتو عبادت به منو خلکو به خپل پلار پوت جوړ کړو ځان سره به کوټه کې خاو او تصویرونه به جوړول دا نقشې په دیوالونو باندې یاره عبادت منو نور تصویر سادي دا جایز و اوس ګورې بالکل منه ده الله وایي نبی علیہ السلام فرمایي چې الله وایي حدیث قدسی دی تاسو زما په شان څیزونه جوړوئ تاسو خو نقشې جوړوئ زه که طاقت مې د غنم د دانې په شان یې دانه جوړه کړې کنه ګروپ سره وایي د اربچې د دانې په شان یې سره جوړه کړې جوړه نه شي نه ولې د خدای سره ځان برابروئ
چې خدای هغه انسان پیدا کړی چې روس پکې نشته، زم داسې پیدا کوم او جوړم چې هغسې خو به یې که روس پکې نه که نه. خدای منع کړې ده، د خدای پیغمبر منع کړې ده. د غیر ضروف خیر د اجازت درته شته د ډول دپاره، دا هم د ډول دپاره جوړولی چې لکه اونه جوړه که، د غیر نقشه جوړه که، دا سندری د اوبو د ضروف بني. علما لیکي بیا چې که انسان د ضروف تصویر ضرورت و، نو هغه ځای کې چې انسان په دا مینځ کې پرې کې او کوم ځای کې چې انسان پرې شي او جمدې نه پاتې کېږي، دومره جوړولی شي. لکه په خېټه کې چې انسان پرې کې جمدې نه پاتې کېږي، نو د خېټې پورې دا بره تصویر دا هم د ضرورت بې ضرورته نه ګوري. لکه نوټ دی، مثلا شناختي کارت دی، ایډنټي کارت دی، پاسپورټ دی، دا د ضرورت دپاره بې ضرورت هم انسان نه که لاس پرې کې جمدې پاتې کېږي، نو دا د تصویر چې لاس یې نه هغه منع ده. چې دا دې ځای کې تصویر کټ شوي چې که بالفرض انسان هلته کټ کې جمدې نه پاتې کېږي، دا د ضرورت دپاره دیس بې ضرورته ده. نو دا منع تصویرونه ښه د موبایلونو دا او یا داسې لیکل د دې نه ځان ساتئ په هر کیف. وایي ما له نه زمانه کې دا جایز وي دا تصویرونه. وایي ما له زما د پلار پیر او پیریانو ته ووایه چې یو خشته ډیزاین جوړ کړي نقشه چې داسې چې زما د پلار هوبهو شکل وي، نو بیا زما غم به ختم وي، هغې ته نه ګورم تسلي به مې کېږي. وایي دا خو اسانه خبره. پیریانو ته یې حکم وکړو چې چا نه دې پلار لیدلی، هغې وایي موږ به جوړ کړو یو خشته مزېدار د دې د پلار شکل یې جوړ کړ ډانچه، هغې ته یې کوټه کې کېښود. ویې وګوره فرق پکې شته وی ټیک دی. او بیا د دې پلار چې به که جامې په ژوند غوښتې، هغسې جامې دې برابر کړې هغې دې بوت ته واچولې. وایي په دې به زه د خپل پلار تسلي کوم. اوس به خوشحاله یم حضرت سلیمان علیه السلام څه ورځې تېرې شوې هغې بوت ته یې سجدې شروع. سلیمان علیه السلام خو ته نه دی خبر. او یوازې دې ښځې یې نه د هغې چې څومره وینځې وې چې څنګه به یې د هغه بادشاه په کور کې عبادت کاو، خو د دې وینځې وې، د دې نوکرانې وې او ورسره دي. همدغه شی د سلیمان علیه السلام په کور کې شروع شو. دته پته نه لګي، نه خبره ده چې دې به هغې بیا به عبادت نه کوو، چې دې به بهر ووت هغه عبادت او سجدې به یې شروع کړو. د دې یو عالم و د حضرت سلیمان علیه السلام د تورات یوسف ابن برقیه، هغه به وعظ او نصیحت کوه، هغه له خدای پاک ښکلی اواز هم ورکړی او د هغه په اواز کې اثر هم و. بعض انسان له الله اواز شته خدای پاک ورکړي او اواز کې اثر وي. یو ځل یې بني اسرائیل لا یو ځای کړل. وی سلیمان علیه السلام اجازه دي دې قوم ته یو څو خبرې کوم. وی څه ورته وی؟ وی د پیغمبرانو واقعات ورته بیان. نو دې یوسف د پیغمبرانو واقعات د آدم علیه السلام نه شروع کړل او د یو پیغمبر واقع بیانول حتی چې سلیمان علیه السلام نه ورسېد. د سلیمان علیه السلام د هلکانې واقعات یې ذکر کړل، باقي غږ بد شو. سلیمان علیه السلام چې خپل تخت ته واپس راغی، دې راغی یوسف بن برقیه ورته وی د نه مې غټه ګیله ده. ویه څنګه؟ وی د ټولو پیغمبرانو د پوره واقعات ذکر کړل او زما د صرف د هلکانې قصه ذکر کړه او باقي د اړو ذکر یې ونه کړه. یا باقي مې ونه کړه. وی ولې؟ وی باقي مې ځکه ونه کړه چې باقي ته خبر یې ځان نه. وی نه زه خو نه یم خبر. وی ستا کور کې د بوت عبادت کېږي، د غیر الله د خدای نه ما سوا د بوتانو عبادت کېږي. دا شرک عبادت به صرف د یا الله کوو، او که چا د الله سره په عبادت کې بل څوک ملګری کړل دې ته شرک وی کفر دی. دا ډېر لوی جرم دی او عظیمه ګناه ده. په دې پوه شو؟ وی ښه 40 ورځې دا کار شوی 40 دی. کور ته یې منډې کړې او هغه بیبي یې راونیوله. تحقیق چې وشو خبره یې رښتیا وه. هغه بوت یې مات کړه، ټوټې یې کړه. هغې بیبي له هم سزا ورکړه، هغې نورو له هم سزا ورکړه. سلیمان علیه السلام پوه شو چې دا خو زما په کور کې لوی جرم شوی دی، ما له هر کله چې الله به دا سزا راکوي. هغې یو ګوته هغې کې الله ډېر لوی کمالات یې ښودي او داسې کمالات وي چې دا چیپیریان او دا ارڅ او دا شیطانان د هغې ګوتې د وجې نه حساب وي. او په هغې د پاسه ابن عباس رضی الله عنه لیکلی دي، وی په هغه ګوتې د پاسه دا الفاظ لیکلی شوي وو: اللهم احیني سعیدا وامتني شهیدا. خدایه ماله د نیکبختیا ژوند راکړي، ژوند چې مې نیکبخت دی، او خدایه مرګ د شهیدانو راکړي. دې په ګوته لیکلی اللهم احیني سعیدا، د سعادت او د نیکبختیا چې زه نیکبخت یم داسې ژوند راکړي. خدای دې مونږ هم داسې ژوند راکړي. او بیا لیکي ورپسې وامتني شهیدا،
چې خدای مرد شهادت راکړي. دا به یې ګوتې ته کتل ارواح. نو چې هغې به کله غسلخانې ته ته د الله نوم به ګوره اللهم چې غسلخانې ته به کله ته نا ګوته به یې ویسته. دا یاد ساتئ ورونو، دا ګوتې د سرو زرو د سپینو زرو جوړول دا ګورې منع دي ښه. سړو دپاره هر قسمه ګوته منع ده، که د سرو یو که د سپینو یو که د کاڼو. د سرو زرو استعمال خو ډېر خطرناک دی. د قیامت په ورځ دا ګوتې چې چا جوړې کړي نو خدای پاک به د ده په ګوتو کې دقسې زنځیرونه واچوي، د جهنم زنځیرونه به یې راکاږي به. البته د سپینو زرو د درې نیمو ماسو پورې اجازت شته. د سپینو زرو ګوته د درې نیمو ماسو پورې، د هغې نه زیاته نه. هغه علما وایي د سپینو زرو ګوته د درې نیمو ماسو هغه چا له اجازت دی چې څوک پرې پاسه مهر جوړ کړي، ځکه حضور پاک مې د پاسه مهر جوړ کړی. او که چا داسې ګوته اچولي په هغې د الله نوم یې نو دی به غسلخانې ته استنجا دی ته نه داخلوي. وایي چې به اودس ماتې له ته دا ګوته به یې بیبي له ورکړه، چې راوبوت بیا به یې ونه ورکړه. یو ځل غسلخانې ته لاړ، دا ګوته یې بیبي له ورکړه. یو سرکشه شیطان راغی د سلیمان علیه السلام په شکل، وایي ته یې ګوته راکړه، او د سلیمان علیه السلام په شکل ګوته یې ورکړه. شیطان لاړ په تخت شاهي کېناست، شکل د سلیمان علیه السلام، او ګوته ورسره راغی کې خو کمالات بادشاهي یې شروع کړه، ټول خلک یې تابع دی. سلیمان علیه السلام چې د غسلخانې نه راووت، بیبي ته یې ګوته راکړه. وایي ګوته مې در نه کړه څه؟ وایي کله؟ وایي ته راغلی ته راغلی او ګوته دې غوښته او ما در کړه، دوباره یې غواړې؟ ښځه پوه شو، پوه شو چې کیس خو بل شان شوی دی، او ما ته زما هغه سزا جوړ کېدو والا ده چې باروت حکومت رواز دی، چې تخت شاهي راورغې بل سړی د په شاق ناست دی. چاته یې ځان ور مخکې که زه سلیمان یم لیونی کرولی، سلیمان خو هغه دی چې ناست دی. ویې شو بس الله رغنیوم او الله به مې څه انتظام کوي. لار د دریاب غاړې ده او هلته الله ته جلل شروع کړل، یا الله ما جرم کړی دی، واقعي ما زیاتې کړی دی. ګوره دی څه جرم نو، ځکه د مانه کې بت جوړول جیز و او عبادت خو ده نه کوه، نه د په حکم کېده. لیکن او لوی سړی چې لږه غلطي مو کړي نو الله پرې مضبوطه سزا ورکړي. یونس علیه السلام څه ګناه خو نه ورکړی او د مۍ ګیرې ته خدای پاک وروسته صرف د الله نه بې مشورې د وطن نه روان شوی. الله خو منې کړی نو چې مزه جاړي الله ته او جړا کوي، او هلته به خلکو مچیمارانو میان به یې نیول، هغې سره به یې خپل ګذرایقات کو، هغې به ورته ډوډۍ موډۍ کب ورکړه، ځان نه به یې پوخ کو، هغې سره به یې خدمت هم کو او په جړا چر دی. وی خو حکومت خو چلیږي، خو چې کم نیکان علما بزرګان دي هغې بل شان شی محسوسوي. هغې وي دا خو هغسې حکومت نه دی لکه څنګه چې مخکې حکومت و. سړی هغه سړی د سلیمان علیه السلام، هغې خو یې منع دی. پیریان هغسې تابع دي، کار هغسې نه د ګناه اډرونه چالېږي، مخکې د نیکۍ او د ګناه اډر چلېږي. دا وکې دا وکې دا وکې. بیبیانې پوه وې، بیبیانې خو پوه شو چې شی بل چاوړی دی، اوس خو مداخلت هم نه کېږي. بیا هغې خپل میټنګ د علماو عالمانو راوغوښت، وی تاسو څه محسوسوئ؟ ټول وی بلکل محسوسوو. وی څه محسوسوئ؟ وی موږ دا هغه حکومت نه محسوسوو کوم چې څومره د مخکې و. یا خو سلیمان علیه السلام دماغ خراب شوي دي، یو وخت دی خو څه فرق پکې راغلی دی، او یا څه مسله را څه چلتې دی. بیبیانو نه چې تپوس وکړه هغې ورته وایي چې او بلکل هم داسې ده. هغې بیبي معلوموي چې دقسې ما نه ګوته یو ځل یو بیا راغی وي چې زما ګوته راکړه، اوس نور نه پوهېږم، موږ ته هم دا هغه نه معلومېږي او نه موږ دې ځان ته پرېږدو. خدایه داسې کېږي. هغې توراتونه راواغېستل، هغه علماو نیکانو خلکو، او د هغې تلاوتونه یې شروع کړل. بیا چې دا شیطان پوهېږي چې اوس خو ګېرېدو والی، نو د هغه تخت نه والوت لاړ او ګوته یې په دریاب کې وغورځوله. مطلب یې دا و چې که دا ګوته سلیمان علیه السلام له په ګوته وړله خو بیا موږ تابع یو، راشه دریاب کې به وغورځوم نو کم از کم موږ خو له غضبه خلاص شو که نه. هغه یو کب تېره کړه او اتفاق ته ګوره چې د سلیمان علیه السلام د کوم مچیمار سره به کار کو، هغې مچیمار 2 کبان راوویستل. د دې ویې دا یو پکې ځان له خرڅ کړه
چې دا هغه اوس پر د په میانځ کې اوسې راکوته پکې راووته. قرآن شریف کې الله دې ته اشارت کړې ده. واپس راغی په خپل تخت شاهي او هغه پیري یې راونې واغلی خطرناکه سخته سزا ورته شیطان ده. دې پکویر کې څلوېښت ورځې عبادت شوی و د بت. دا په کومه ورځ چې حضرت سلیمان علیه السلام ته دوباره بادشاهي ملا شوه دا د عاشورې ورځ وه. لوی لوی بادشاهان حضرت سلیمان علیه السلام چې داسې بادشاهي وه چې په مخ د ځمکه داسې بادشاهي د چا هم نه ده راغلې. څنګه بادشاهي یې وه؟ رب العالمین قرآن شریف کې فرمایي د الله نه یو درخواست کړی دی، رب اغفر لی، الله ما وبخه. لومبی سوال خدا کوي، رب اغفر لی وهب لی ملکا لا ينبغي لاحد من بعدی انک انت الوهاب. خدای ما وبخه او داسې بادشاهي راکا چې تر قیامت پورې د بل چا سره مناسب نی، تر قیامت پورې داسې بادشاهي د بل چا را نشي، داسې راله راکا انک انت الوهاب. او خدای دا کار ته کولی شي، داسې بادشاهي ما ته را بخلی شي، را کولی شي راله. هغه دعای قبوله شو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی هغه دعای قبوله ده. وی یو ځل مونځ مې کو نو یو شیطان دی هغه ما ته اوړي راوړي د مانځه نه مخکې یو شغله راوړله او ما د اور شغله مخې ته غورځوي. وی ور ټوپ مې کړی په یو کلک مې راونیو، پیرې دی پیرې کلک مې راونیوه. وی ما وی چې د جومات د ستن پورې تړم چې دا مدینې دا ماشومان ور باندې لوبې کوي. خو زما د رور د سلیمان علیه السلام دعا مې را یاده شوه چې رب هب لی ملکا لا ينبغي لاحد من بعدی انک انت الوهاب. خدای داسې بادشاهي راکړي چې د بل چا ني. د هغه په پیریانو حکومت و. نو که ما دینې وه نو په دې پیري زمام یو حکومت راته، د هغه دعا کې لږ غوندې نقصان راته. نو فرددته خاسعا مې زر وکښه چخې شه په مخه دې ته. نو داسې بادشاهي خدای ورکړې وه چې د هغې په شان بادشاهي د بل چا نه وه. پیریان تابع دي. قرآن شریف کې الله فرمایي زه نه ویم، هوا تابع ده. قرآن شریف کې الله فرمایي ولسلیمان الریح غدوها شهر ورواحها شهر. د سحر نه تر غرمې پورې به د تخت د یو میاشت مزل کو، او بیا د غرمې نه پس تر مازدیګره پورې د تخت به د یو میاشت مزل کو. او تفسیر ابن کثیر لیکلی دی، حافظ ابن کثیر، تختم عجیبه شاهی تختو، یو قالین به د پاسه پروتو او څومره کرسی به پې پرتې وې، 6 لکه کرسی به پې پرتې وې. ستا په جس کې 300-400 کرسی لګېدلې، او چې دا غټ 2 منزله جدي نو زیات نه زیات 400-500 کرسی دي شي. او بیا څومره بلا ده، 6 لکه کرسی به لګېدلې وې په دې قالین د پاسه، په دې تخت د پاسه. او دا 6 لکه کرسی کې ډومبی به هغه خلک و چې هغه په انسانانو کې نیکان خلک وي، او بیا به وروسته ورپسې هغه خلک و چې په پیریانو کې هغه نیکان او صالحان خلک وي. لوی شاهي دربار دی او په هغې کې دا تخت لګېدلی دی او مرغۍ پې د پاسه ابن کثیر لیکلی دی، د پاسه پې مرغۍ او دا وزر رقوي او د پاسه دي چې په دې باندې لکه د چترۍ سوري وي. او هوا تابع ده. رب العالمین قرآن شریف کې فرمایي زینویم هوا تابع ده. نو هوا یخم تابع ده چې کله ضرورت راځي نو یخ هوا لګي، او ګرمم تابع ده چې کله ضرورت راځي نو ګرمه هوا لګي. دا تخت به اوچت شي. مونږ خلک چې جهاز کې اوچت شي نو شیشه کې یو خوا ګورو سیل کو هلکه څه منظر دی، او شیشه کې بل خوا ګورو چې وګورو چې دا دریاب دی او که دا غرونه دي. او د سلیمان علیه السلام یو خوا بل خوا کتل نو چې به کله تخت په هوا شو نو سر به یې ښکته کو، د رب العالمین شکریه به ادا کول. خدای ستا شکر دی الله، دا دومره هوا دی راله تابع کړې ده. او دا به روان شو. قرآن شریف کې الله فرمایي رخاء حیث اصاب، چې ما ولا باد تابع کړو خو داسې لکه دا اوسب دا هوا برپا وي، کله طوفان راشي، کله زول راشي او طوفان راشي نو جز غرق کی، جز غړبېږي را غړبېږي. بعضې وخت کې هغه کپتان د جز اعلان وکړي چې موسم خراب دی، او خراب موسم کې جز تلیم نشي. او قرآن شریف کې الله فرمایي رخاء، دا باد داسې تابع و چې د باد کې لقړوق نو، طوفان پکې نو،
هغه ګوله پکې نه وه چې تابېږي، او نه د خراب موسم څه احتمال پکې ورخوا چې کم خوا به ته او کم ځای ته به نیت و نو باد د ده تابع و ښه اطمینان سره به یې هغه ځای ته رسو. اوس دا خلک وایي که نه، وی دا باد پخوا به خلک، اوس خو هغه شی ختم شو. اوس هم چې دا هوایي جز بره خیږي نو د هوا په زور باندې خیږي، د هوا په زور دی روان دی بره. هلکه دا خو بره یخني ده او کله ګرمي ده او دا تخ به څنګه په هوا ته، دا د سلیمان علیه السلام معجزه ده. دا به نه وی چې لکه اوس جس څنګه دي داسې به ته نه، جس په اسبابو روان دی او معجزه کې اسباب نه د پیغمبر د ګوتو نه اوبه بیږي، نو هغه څه نلکه خو دلته نه لګېدلې چې اوبه ترې روانې دي او نه شاته نه کوي شته. د الله طاقت دی، معجزه د پیغمبر دپاره د رب العالمین یو طاقت دی، بس د الله د طاقت مقابله څوک نه شي کولی. دا لوی تخ به په هوا تابع شوه. حیوانات تابع دي ټول، حیوانات ورسره خبرې کوي، خبرې. قرآن شریف کې الله وایي زه نه ویم، په لاره روان دی او په لښکر دی ورسره په ځمکه روان دی. دې وخت کې لوی لښکر دی او د دنیا فوج دی. یو میږی د سوړې نه بار راوتې ده، د میږو مشره مور چې ده هغه د خپلو میږو ته اعلان کوي یا ایها النمل ادخلوا مساکنکم. دا قرآن شریف کې الله وایي لا یحتمنکم سلیمان و جنوده هم لا یشعرون. اے میگو شابه فوراً خپل سړو ته ننوځئ. سلیمان علیه السلام سره د خپلو لښکرو را روان دی، ګورې ریز مریض هم نه کي، د هغې د خپو لاندې کرالی دل بشی. دا آواز سلیمان علیه السلام واورېده. رښتیا ووایې موږ د میږي اواز اورو؟ نه، میږي خپل منځ کې لګیا دي خبرې کوي، موږ یې اواز نه اورو. دا اوازونه کوي خو موږ ته پته نه، موږ یې نه اورو. مرغۍ خبرې کوي موږ پرې نه پوهېږو او نه یې اورو، او که واورو په مطلب یې نه پوهېږو. میږي لګیا دي. ای میږو سړو ته ننوځئ. شابه فوراً سلیمان علیه السلام سره د لښکرو را روان دی او د خپو لاندې هم دل نه کي. فتبسم ضاحکا من قولها. چې سلیمان علیه السلام دا خبره واورېده مسکې شو، ویې خندل. مسکې شو، قرآن وایي فتبسم ضاحکا، مسکې شو لږ هم خندل. اوهو میږی ته هم پته ده. دا حیوانات الله خبرې دي ته پته. قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي چې وعلمنا منطق الطير، ما د مارغانو په خبرو هم پوه کړی و. څومره چې مارغان خبرې کوي په هغې پوه. څنګه چې انسانانو کې څوک په پنجابۍ کې لګیا دی، څوک په پښتو کې لګیا دی، او څوک په انګریزۍ کې لګیا دی، څوک په اردو کې لګیا دی. دارنګې د حیواناتو کې خپل منځ کې په خبرو کې اختلافات شته، لیکن په هغه ټولو سلیمان علیه السلام خدای پاک پوه کړی و. کوم ځای کې چې اوبه نشته، اوبه نو ځان سره به یې دغه ګرځو، هدهد مولا جرګک به ځان سره ګرځو. مولا جرګک له الله دا یو پویه ورکړې ده چې هغه یو ځای کې پته ورته لګي چې اوبه دلته څومره لاندې دي، 10 ګزه لاندې دي او که 20 ګزه لاندې دي. اوبه دې بیا خوږې دي او که دې ترخې دي. نو مولا جرګک به ځان سره ګرځو دې دپاره چې ما ته د اوبه ولو. یو ځای ته لاړ، هلته مولا جرګک وګورې نشته، نو غصه شو. د مانځه وخت دی اوس، او دلته چې مونږ ته څه پته لګي چې اوبه څومره لاندې دي، څومره ځای کوي که نه چې اوبه ځان له راوباسو، ځکه پیریان او دیوان په قبضه کې دي. مولا جرګک نشته، قسم یې وخوړه. قرآن شریف کې الله وایي وی که دا مولا جرګک ماله په ګوتو راغی نو زه به یې وجنم، پرېږدم یې نه، وجنم ذبحه کوم، بیا به سخته سزا وله ورکوم. دې کې مولا جرګک راغی. چېرته تللی وې؟ اوس ګوره داسې ته ویلی چې مولا جرګک ته چې چېرته تللی وې، خپل طوطي ته ویلی چې چېرته تللی وې، خارو ته وی چې د سپي ته ویلې چې ته تللی وې. باقاعده خبرې ورسره کوي، په خبرو یې پوهېږي. هغه ډېر هوښیار و. دا نوې ناشنا سیل او سیاحت دار چا خوښي. مولا جرګک هوښیار و. هغه وی صاحب دلته را سره نور ملګري یو ځای شو، په دې ونه ناست وم. هغې وی چې دلته یو ډېر زبردست ښار دی، چکر نه لګې. ما وی راشه سیل به وکړم، خپل آقا ته به هله ویم چې دا ښار څوک دی او کوم ځای دی. لړم صاحب دا د یو کلي دی، سبا ورته وایي، د هغې یو بادشاه ده او هغه د بوتانو عبادت کوي. ګوره څومره لوی طاقت خدای سلیمان علیه السلام له ورکړی. دا خو منې که نه، په هوا کې روان دی، پیریان تابع دي، لیکن د غیب علم ورسره ګورې بیا هم نشته. د مولا جرګک نه معلومات کوي چې اوبه څومره لاندې دي څومره نه دي، قرآن وایي. او مولا جرګک نه معلومات کوي. مولا جرګک ورته وایي چې هلته کې بله بادشاه ده او هغوی د بوتانو عبادت کوي. ها بوتانو عبادت کوي. ودرېږه ښه یو خط تله در کوم، د یو سا دا خط ور وغورځوه، پته دې لګو چې ته رښتونی او که دروغجنې.
نو خطې ولا مخوکه کې کېښود، هغه لاړ والوته او خطې هغه ملکې بلقیس ته په غېږ کې ورغورځو، واپس راغی قمې ولا په غېږ کې ورغورځو. هغې کې ورته سلیمان علیه السلام لیکلي انه سلیمان انه بسم الله الرحمن الرحیم الله تعالی علی واتونی مسلمین، چې ما ته زما تابع کېږي به دا کفر و شرک به پرېږدې، ایمان به راوړې. خبره مې دې پورې کوله، د هغه پوره قصه درته نه کوم، خو چې زما کوم ځای کې مقصد دی هغې له راځم چې حیوانات تابع دي، خبرې ورسره کوي، میږو په خبرو باندې پوهېږي، خبرې ورسره کوي، باقاعده خبرې اوري او پوهېږي، او پیریانې تابع دي. داسې حکومت یې نن سبا یو پیری څوک نشي تابع کولی، پیریانې تابع دي، او پیریانې څنګه تابع دي؟ داسې تابع دي قرآن شریف کې الله فرمایي په دریاب کې غوټې وای او ملغلرې او یاقوت او مرجان او د لالونه ولا روباسي، داسې تابع دي. واصلنا له عین القطر، قرآن شریف کې الله فرمایي وی تانبو پیتل مې متاسان کړو، قیمتي شی په هغه زمانه کې تانبو پیتلو، اوس هم قیمتي شی دی. آبادی کې به تانبه او د پیتلو استعمال کو، په دروازو کې او په پیلرو کې او په نقشو نگار کې به داغه استعمال کو. الله وی داسې موت آسان کړو چې د پیتلو غټ کان باو او چې ګوتې به ورولې داسې به او به د لکه د اوبو پشان دي. ته چې تانبه او پیتل ویلې کې سونه خرچې پکې، هغه چې به یو کف پناره کړي نو ویلې بشوا، او چې سبه ته جوړول او کومه نقشه به ته جوړولا او کوم ډیزاین به ته جوړول هغه سه جوړول شي. بیل کمال ولا رب العالمین ورکړو. ومن الجن من يعمل بين يديه باذن ربه، قرآن شریف وی پیریان مې تابع کړو. من يعمل بين يديه رد مخ کې به کار کو باذن ربه، د الله په حکم. او چې کم پیری به کار کې سستی کول او کار به نه کو، نو قرآن کې الله سوي ومن يزغ منهم عن امرنا نزغه من عذاب السعير، چې کم پیری به د سلیمان علیه السلام خبره نه منله او کار به نه کو، موږ مضبوطه سزا ولا ورکوله. الله قرآن شریف کې فرمایي. نو رب العالمین د پیغمبر ټوله توجه خو ستای دین طرف ته، نو د الله په حکم بیت المقدس جوړول شروع کړل. خپل مقصد ترانو بیت المقدس یو ډیره خشته نقشه جوړه کړه. هغه نقشه پیریانو لا ورکړه. پیریان کار زر کولی شي د انسان په نسبت، پیریان ارضه ته رسیدي شي په یو سکند کې او په 15 منټو کې کوهستان ته رسیدي شي، او په لږ وخت کې د کوهستان نه اعلی لرګي را رسول شي، او دریاب کې مغوپوي، د دریاب د ویخ نم د ملغلره او د جواهرات راوړل شي، کار کوي. نو رب العالمین په حکم باندې د بیت المقدس یو ډیره خشته مزیدار نقشه جوړه کړه، او پیریان یې راغون کړل دا نقشه والے، او کار شروع کې بیت المقدس به جوړو. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. قرآن شریف کې الله فرمایي غټ غټ بلډینګونه به سليمان عليه السلام لري پیریانو جوړول، او پخلی به ولا کول. نو څنګه پخلی به ولا کول؟ دیګونه به ولا پخول، خدا نه د موږ د دیګ پشان دیګا. قرآن شریف کوئی قدور الراسیات، اگا دیکھ کسو کی دا زین لقول نشی، غٹ غٹ دیگونا سوک دا زین نشی لقولے، اگا دیگونا بے والا پخول. او جناب دا دنیا دعوت باو خلق براتلل او لنگر بچلے دا و شاہی دربار باو. نقشہ ورکلا سلیمان علیہ السلام ویدا بیت المقدس پا دے نقشہ جوڑو لگوانے دیر خدس سے، او دته رب العالمین حکم وکړي چې ته یو کوټې ته نه نوځه، دی له نقشه ورکړه، دی خپل کار کوي، او ته یو کوټې ته نه نوځه او زما د عبادت د اعتکاف نیت وکړه. هېڅوک به تاله نه راځي، ستا د رزق د ډوډۍ تنظیم به زموي. لکه اوس سړی جونګړې ته نه نوځي چله وباسي څلوېښت ورځې، دا بزرګان نیکان صالحان، یا جومات ته نه نوځي او ځان نه څادر تو کي او څلوېښت ورځې څوک 2 میاشتې څوک 3 میاشتې اعتکاف کوي او چله وباسي، خو دله خو بچي او مرګري ډوډۍ راوړي که نه؟ اخو پیغمبر دی، دا الله حکم دی، نه یو شیش محل ځان نه جوړ کړه مزیدار، هغې کې ښه په قلار کښېنه، خپل عبادت کوه، او دې پیریانو ته داسې نظر کوه چې دې کار کوي او که کار نه کوي، نور زما کار دی، هېڅوک به نه راځي، لګیا اوسه خپل عبادت کوه، ډوډۍ انتظام به دله زه کوم. د خپلو وزیرانو نه اجازت واغېسته چې تاسو خپل محکمې هر یو وزیر چلوئ، بس زما خیریر وزیر دی،
او په دې اخیری ورځو کې د الله په حکم زه د شیش محل ته د شیشو دې محل ته ننوتم، ما سره دې چا به څه کار نه، زه به د خپل پروردګار عبادت کوم. او د داسې ځای کې محل جوړ کړی چې دا ما ته بیت المقدس جومات بښکاري، او د جومات کار مې د پیریانو ته حواله کړي پیش او جوړولی پیش. هر وزیر ته خپل کار حواله دی، ته زراعت کوه، ته د خلکو منځ کې قضا کوه، انصاف قایموه، ته د خپل جهادونه کوه، دا فلانکي وزیر د فلانکي او دا فلانکي د فلانکي او فلانکي د فلانکي هر چا ته خپل کار حواله شو. او باس نور د سلطنت کار تاسو ته ما منتقل کا. دغه شیش محل کې به خپل عبادت کوم د الله، نه ستاسو ډوډۍ غواړم نه جامه غواړم، نو به زما الله به زما انتظام کوي، او پیریانو باندې به زما نظري تکړه شئ، تاسو کار کوئ، دا نقشه او دې مطابق به تاسو کار کوئ. بهترین طریقې سره بیت المقدس به جوړئ. لګیا دی ورته ګوري، او دقه سي دا کونټه راغشتې ده، دا کونټه، او دې دقه دې خپل ځنې ته نیولې ده، او د الله تعالی عبادت کوي. رهبانیت زمونږ په امت کې منع دی. مونږ خلق به عبادت هم کوو، او خپل بیبي سره تعلقات به هم ساتو، او خپلو بچو له به رزق هم ګټو، او خپل غم خادي به هم کوو، او د جمع منزله به هم راځو. زمونږ په شریعت کې دا رهبانیت منع دی. هغې دپاره دا جایز و په هغه زمانه کې چې که ته یو کال له شپږو میاشتو رمضان له شوې او هېچا سره تعلقات نه، نو تاله جایز دی. لګیا دی هغه خپل عبادت رهبانیت کې اکونټۍ راغشتې ده، دقه ځنې ته یې نیولې ده، او دې پیریانو ته دقسې نیغ نیغ ګوري، او د خدای ذکر وسکار کوي، او پیریان لګیا یې دلادل کار کوي. څوک لګیا دي خښتې راوړي، دغه راوړي، تیږې راوړي، څوک ټیلونه راوباسي هغې باندې کار کوي، او څوک تانبه او پیتل راوړي او په هغې کې لګیا دي کار کوي. یو ورځ نه، دوه ورځې نه، په کلونو لګیا دی او خدمت کوي. او هغه نقشه چې سلیمان علیه السلام ورکړی د هغه انجینرانو په مخ کې لګیا دی، خپل کار روان دی، او داسې دته ګوري چې سلیمان علیه السلام مونږ ته خیال دی که نه دی، بل وایي او لکه هغه دی مونږ ته نیغ نیغ ګوري، ښه ور ډبل کار کوه. چې کم پیری با خوا دې خوا کول، نورو پیریانو ته به وي اوچتې کې او په دې دریاب کې وله غوټۍ ورکوي. ومن یزغ منهم عن امرنا نزغه من عذاب السعیر، قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي. هغې کې ځان له لکه څنګه چې دا ډوټو کې خلک وي، په یو مشر دی، د هغه مشرانو د پاسه نور مشران دي، د هغې مشرانو د پاسه نور مشران دي، ډبل کار کوي. هغه افسران به تلل د پیریانو داسې به کتل، هلکه ګورې تکړه کار کوي، ښه سلیمان هم نیغ دې خوا مونږ ته ګوري. هغه سره الله څه چل کړی و، د هغه نه خدای سیستی و، دې دې ته یې ډډه والې ده، او روح ته رب العالمین لر کړی. ساتې وتې ده، خو د پیغمبر وجود دا خاوره نه خوري، دا قانون دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل چې تاسو راځئ په ما سلام اچوئ، ستاسو سلام به زه اورم. صحابه ورته وی د الله رسوله ستا وجود خو به خوري شوي، نو ته به څنګه زمونږ سلام اورې؟ وی ان الله حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء، وی الله په ځمکه دا حرامه کړې ده چې د پیغمبر وجود دی وخوري، ځمکه به د پیغمبر وجود نه خوري. بلکې یو روایت کې داسې دي چې الانبیاء احیاء یرزقون فی قبورهم، پیغمبران په خپلو قبرونو کې جمدي دي، رب العالمین رزق او روزي ورکوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې معراج ته تکله نو وی فرمایل، وی تلم وی موسی علیه السلام می ولید، حضرت موسی علیه السلام وی یصلی فی قبره، په خپل قبر کې لګیا دی او خپل منځ کوي، خپل قبر کې لګیا دی او منځ کوي. موسی علیه السلام می ولید. نو د پیغمبر وجود نه خوري کېږي، او نه د پیغمبر وجود ته خاوره او څه نقصان رسیږي. رب العالمین ټیم پوره که، د مرګ ټیم پوره شو، ساعت یې لاړه والوته، سا لاړه، او سلیمان علیه السلام دقسې لګیا دی، دې ځنې ته یې لرګې خپله کونټۍ لمه کړې ده، او ساعت یې لاړه. اوس وروڼو تعمیر نیمګړی پاتې دی، او سلیمان علیه السلام وفات شو. دا د مقصد خبره دا ده، رب العالمین ولې یو خاصه نیټه مقرر کړې وه. که دا سلیمان علیه السلام له سا نه وی وتی، او دې جمدی و بیت المقدس خو لا تیار نه دی، عقل سوی عقل خدا وی چې دې جمدی وي، او دې بار هم راوتی، او دې چکر هم لګولې، چې یو سړی د لرې دی نه په دوربین کې ګوري یو شي ته، یا یو سړی په شیشه کې یا په کیمره کې یو شي ته ګوري، او یو سړی راشي او مخامخ په چکر لګي، دواړو کې فرق شته که نشته؟ عقل سوی عقل وی چې الله دومره صبر خو به دې ورته کړی وي چې دا بیت المقدس خو جوړ شوی وي.
الله دومره صبر به دې ورته کړی وی چې د بیت المقدس خو جوړیږي د عبادت لپاره چې یو مونځ به د جمع پکې کړی وی. یو سړی چې کور جوړی مقصد یې پکې سي چې زه په دې کور کې اوسمه. یو سړی جومات جوړی او شروع پې وکړي او په دامینس کې پکې مړ شو، خلک څه وایي؟ اوهو دی غریب خو ډېر په مینه جومات روان کړی یاره چې دونه عمر خو یې وی چې د یو مونځ خو یې پکې کړی وی. اوس عقل ستا یو څه وایي، فیصله د الله بله ده. دقه ځای کې زما غرض دی. اوس عقل وایي چې لږ دونه جون دی وی چې سلیمان علیه السلام دا جومات په خپلو سترګو د جوړېدو نه پس لیدلی وی. عقل وایي چې په ډېر محبت او مینه جومات روان کړی دی او دا ته مکمل شوی وی او د هغې معاینه کړې وه، سخوان به یې کړی وی. عقل وایي چې دا جومات یې جوړو د عبادت لپاره چې د یو مونځ خو د جمع پکې کړی وی، یو ورځ اعتکاف خو یې پکې کړی وی. دا زما عقل وایي. د الله فیصله څه وایي؟ الله فیصله دا وایي چې الا ان نفسا لن تموت حتی تستکمل رزقها، چې کم روزي مې وله مقرر کړې ده او هغه روزي اخوري او هغه پوره شي، نو جومات که نیمګړي مې وجنم به سابه وباسم. واده کې نه دي کړی کوېدنې کړې ده او سبی ډولۍ ده، نو سا به ترې وباسم چې نیټه پوره شوه. الله دا وایي. زما عقل څه وایي؟ یاره یو ورځ خو به یې ورته کتلي و چې د واده دا خوشحالي خو یې لیدلې نه نه پالنګ باندې به دې څه وباسم. زما قانون الله وایي دا دی. د الله قانون څه وایي؟ بچو له روان دی، لاس کې میوه نیولې ده چې دا بچو له وړم. زما عقل خو دا وایي چې ډېره خواري کړې ده او ډېر په مینه کې روان دی چې کور ته ورسي او دا امونه خو یې د بچو سره یو ځای خوړلی وي. زما عقل دا وایي. د الله فیصله څه وایي؟ نه امونه به دې په لار کې د ګوتۍ نه غورځېږي او په لار کې به مري. داسې ده که نه ده؟ زما عقل او ستا عقل او د خدای فیصله دلته کې یو بل سره ټکراو ده. عقل یو څه وایي، الله بل څه وایي. عقل ناقص دی، د الله پویه کامله ده. عقل خدا وایي چې د نبی علیه السلام 63 کاله عمر دی، په 63 کاله کې د حضور پاک نه څونه خیر امت ته ورسېد. وایه که نه؟ عقل خدا وایي چې 63 کاله نه او 63,000 کاله عمر وي، نو خیر به نور څونه رسېدلی. عقل وایي زه ویم افسوس زما به څه عمري، زما خو زیات نه زیات چې ډېر عمر م شي نو 80 دي شي او یا دي شي اتیا دي شي 100 دي شي. زه وایم چې زما دا عمر د نبي علیه السلام مبارک وي نو امت ته به خیر ډېر رسېدلی. داسې به ته م وایې، داسې به بله م وایي، داسې به بله م وایي. داسې ده که نه ده؟ عقل زما دا وایي. خدای څه وایي؟ الله وایي نه بس 63 سال عمر مې وله فیصله کړې ده، دومره به ډېر راته نږدې دی، ډېر مې نیازبین دی، ډېر مې خوښ دی، ستاسو نه مې ډېر خوښ دی، مخلوق نه مې ډېر خوښ دی، مخلوق مې د هغه د مخه راوستلي دنیا ته او هغه سره مې ډېره زیاته مینه ده او د ګناهګارو سفارش به م پې کوم. ستاسو نه ما ته نږدې د پیغمبرانو سردار دی. خپل عقل دې مه چلوه، خو زما فیصله دا ده چې عمر به 63 کالې په دنیا کې زیات بني. دا د عبرت خبرې دي زما ورونو. نو عقل وایي چې سلیمان علیه السلام خو دا جومات لږ لیدي وي که نه چې جوړ شوی دی او یو مونځ خو یې پکې کړی وي که نه د جوړېدو نه پس او لکه غوندې ناست دی پکې کړی وي که نه. عقل دا وایي. رب العالمین څه وایي؟ نه زما فیصله دا ده چې ثابت یې وباسم. دقسې تکیه والې ده، دا کونټۍ دې ځنې تاړمه کړې ده او پیریان هغې نیغ نیغ ګوري ورته، هغې پې نه دي په دې باندې چې د ساه وتې ده. که ورته دا پته لګېدلې وي چې سلیمان علیه السلام خو وفات دی، پیریانو بیا څوک کار اخیستی شي، هر څه به یې په نیمه کې پرېښو تښتېدلی به. پیریان خو زورور خلک دي، اور نه پیدا دي، غوسه خو یې دومره ده چې څوک ټینګېدی ورته نه شي. غوسناک قوم دی. رب العالمین قرآن شریف کې فرمایي فلما قضینا علیه الموت، چې موږ په هغه د مرګ فیصله وکړه، ما دلهم على موته الا دابة الارض تأكل من ساءته. چا خبر کړ پیریان؟ وینه خدای مقرر کړ لاندې نه، وینه لګیا دي هغه شیش محل کې خدای وینه راوستل او هغې کې لګیا دي او د دې کونټۍ دا ویښ رو خوري، وینه لګیا دي رو خوري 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 خوري. خو چې د کونټۍ هغه ویښ وینو او لاندې نه وخوړلې شوه نو کونټۍ پرېوته، نو چې پرېوته نو سلیمان اسلام را پرېوته. کونټۍ د وجې نه دلته کې کونټۍ علامه ده. فلما قضينا عليه الموت ما دل على موته الا دابة الارض تأكل من سأته فلما خر جرا پریوت تبينت الجن ان لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. پیریان وقت یلکا سلیمان علیہ السلام خواغه پریوت اخو وفات شوی دی، الکه کونټه چې وکتله او دا خو شپږ میاشتې مخکې وفات شوی دی، بلکې حافظ ابن کثیر وی یو کال مخکې وفات و.
یو کال کونټه ته ډډواله ده، یو کال پیریان لګیا دي کار کوي او شیش محل ته دي تماشا کوي چې سلیمان موږ ته ګوري کنه ګوري، زر رامنډه کی هلکه موږ ته نه ګوري ګوري. کال پیریان لګیا دي او ډبل کار کوي او انجینران لګیا دي پیریانو کار کوي چې لاندې وکتل لکه دا وینه چې لګیدلې دي او دا دونه ځای خوړل سونه موده کې به دا خوري. او هو دا خو یو کال شو چې وینه دې کونټه ته اړم دي او دا کونټه خوړلې ده. فلما خر چرا پریوت تبینت الجن، قرآن عجیب الفاظ دي، پیریانو ته پته ولګېدله. لو كانوا يعلمون الغیب، لکه مونږ چې څنګه بعضې خلک کوي په انسانانو کې بعضو سره علم غیب دی، پیریان هم وایي بعضې پیریانو سره علم غیب دی. اوهو که زمونږ پیریانو سره د غیب و علم وی دا دومره عذاب کې به ولې مبتلا و. مونږ ته خو به یو کال مخکې پته لګېدلې وه چې سلیمان علیه السلام وفات شوی دی، دا ډبل کار به م ولې کو. مرګ چې راشي سلیمان علیه السلام سره پیغمبري وه، ښه مضبوطه پیغمبري، بس د دنیا مرګ نه پیغمبری بچ نه کړی شو. داسې سلطنت و چې داسې سلطنت قرآن وایي د بل چانه تیر شوی دی او نه به راشي، هغې سلطنت بند نه کړی شو. پیریانو باندې تسلط دی، بادشاهي ده، پیریان تابع دي، دیوان تابع دي. د بلقیس تخت ولا رب ته سترګې کې راوړي، د بلقیس تخت چې کله راوړه که نه وی څوک به راوړي. قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي یو پیری وی وی صاحب زه به یې راوړم، څونه ساعت کې به یې راوړې؟ قبل ان تقوم من مقامک، دومره ساعت کې به یې راوړم چې ته له ځمکې نه پاسې، دومره ساعت کې به راوړم چې ته له ځمکې نه پاسې. ابل څه وی؟ وقال الذي عنده علم من الكتاب انا اتيك به قبل ان يرتد اليك طرفك، وی ته به څومره ساعت کې راوړې؟ وی زه به دومره ساعت کې راوړم چې سترګه ته څومره رپې، سترګې رپ کېدله را رسو. دا ګورې من غلط خبرې نه دي، د ډایجسټ او د اخبار خبرې نه دي، دا د قرآن خبره ده، دا د الله خبره ده. خدا چې کم وایي چې زه دله په رب د سترګې راوړم، دا څوک دی؟ الذي عنده علم من الکتاب، دا هغه څوک دی چې د سلیمان علیه السلام په رعیت کې وزیرانو کې د تورات عالم دی، د تورات علم دی ورسره، ورته وایي اسم اعظم دی ورسره، هغه ورته وایي علم من الکتاب. او زه دله راوړم دومره ساعت کې چې سترګه رپې د تکړه شره ویړه. په رب د سترګې کې د بلقیس تختم یو شاهي تختو، یو بهترین تختو، پر رب د سترګې کې راوړو په میدان کې ورته کېښود او د الله شکر یې ادا کړه. داسې پیریانې تابع دي، داسې جناتې تابع، داسې دیوان، او په دریاب کې ورلغوپې وایي داسې پیریان. مرګ نه بچ نه شو، دنیا کې مرګ نه بچ نه شو، مرګ راغی ورته او خبرې ورسره حیوانات هم کوي او مارغان هم ورسره کوي او د میږو په خبر هم پوهېږي او پویا خدای سونه ورکړې وه. الله اکبر. بخاری شریف کې حدیث دی، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی دوه ښځې وې، د یوې ښځې بچې شرمخ وتښته و، د یو هم زوی دی او د بل هم زوی دی. اجم دی چې کم پاتې شو، یو وی دا زما بچی دی ستا هغه شرمخ تښتولی دی، بل وی دا زما بچی دی ستا هغه شرمخ تښتولی دی. اوس فیصله به په چا کوي؟ یو وی دا بچی زما دی ستا هغه دی تښتولی، بل وی بچی زما دی ستا هغه تښتولی دی. لاړل حضرت داود علیه السلام له، سلیمان علیه السلام پلارو، هغه له ورغی، بچی دی مشرې سره و چې کومه پکې مشره ده، هغې وی دا بچی زما دی، له دې هغه شرمخ تښتولی دی. هغې بلې ته وی تا سره څه ثبوت ګواه شته؟ هغې سره نه ثبوت و نه سره ګواه. نو هغه داود علیه السلام فیصله مشرې له ورکړه. چې بار راووتل سلیمان علیه السلام ورته وی څه چل دی؟ وی دقه چل شوی دی. وی بابا مې څه فیصله وکړه؟ وی دې مشرې له بچی ورکړه. وی ښه، وی په ما فیصله کوی چې دله وکړم؟ کشر وی او صاحب دا فیصله را ده خدای لپاره وکړه، زما له پې مطمئن نه دی. ټیک ده د پیغمبر فیصله ده، زه منم، انکار نه کوم، تې راله وکړه. وی دې دله وکړم یو، بس حکم یې وکړ چې چاړه راوړی په دامیان به نیم کو، نیم به د مشري شي او نیم به د کشري شي. زه خو داسې فیصله کوم، بچی به په دامیان دله اوس نیم کم، نیم د مشري شو نیم د کشري شو. بچی تې واغېست، چړې پسې هلک راغی، مشره مطمئنه ده غږ نه کوي، کشري چغې جوړې کړې. وی خدای لپاره میلاله و، د دې مشرې شو خو میلاله وه، د دې مشرې شو د دې شو خو میلاله وه. سلیمان علیه السلام بچی راوغی، کشرې وګړي ستا دې زوړه. چا وی ته وی هغه څنګه؟ وی بله پوټې م پړه کې فرق رانغی او دې چغې فریاد جوړ کړه، معلومېږي دا چې بچی د دې دی، شور دې جوړ کړه، زړه درزار د دې بچی جوړ کړل چې خیر دې که د هغې شي خو بچی خو به د ما مخکې د شلېدو نه بچ شي که نه، نیم کېدو نه بچ شي. دې ته پویه وی فهمناها سلیمان. قرآن شریف کې الله وی دا پویه موږ سلیمان علیه السلام له ورکړې ده. پویه څومره ده؟ پویه م بچ نه که، هغه د هوا تابعوالي م بچ نه که،
او چې بیت المقدس نیمګړی دی خو چې ټیم پوره شو سا لاړه. ډېر لوی عبرت دی زموږ ستاسو دپاره په دې کې. ډېر خلک وایي یاره جي دا خو لا ځواني وه ځوانی کې مړ شه. ډېر خلک وایي یاره جي لاس کې فروټ راغېستي و بچو له وړل چې دا خو یې کور ته رسولی وې. ډېر خلک وایي یاره چې پلانکي اسپتال ته تللی وې پلانکي ډاکټر لا یاره بچ شوی به وي. ډېر خلک وایي یاره چې دې سړک نه لوې تللی و دې ته چا وي چې په سړکونو ګرځه دې په کور کې وې دې بچ شوی به وي. ډېر خلک وایي هلکه دا تماچه پې خلاصه شوه او ولګېد یاره دته چا وې تماچو سره لوبې. ټیک ته خپل اسباب به ساتې خو خدای چې کم وخت مقرر کړی دی کم سبب کم ټیم کم ورځ کم ځمکه قسم په الله که د هغې نه بدلېدل شته دی. خبره خلاصه ده. دې کې هېڅ فرق نشته. مرګ داسې یو حقیقت دی خلاصېدی ته نشي. حضرت موسی علیہ السلام څومره جلیل القدر پیغمبر دی. داسې پیغمبر دی موسی علیہ السلام چې په پیغمبرانو کې لږ جلالي مزاج هم لري او سناک دی. ملک الموت ولا راغی. چې ملک الموت ولا راغی دا انسان په شکل اوسو کې وي زه مرګ فرشته یم. خیر دی څنګه رالی ستا ټیم پوره دی ساده نه وباسه. اوس موسی علیہ السلام ته دا خبره کوي ټیم پوره دی ساده خمانه سا وباسې چې څپېړه اوچته کړه په دا مخ یې ووو. بخاري شریف کې حدیث دی ګورئ چې په دا مخ یې ووو سترګې یې لنده کړه. هغه له خو خدای پیغمبر خو عجیبه زور یې دوه کسو منځ کې جوړه نه کوله. یو بني اسرائیلي و یو یې د خپل د فرعون د قوم نه. دواړه سره نښتې دي. فرعون والا ظلم کوي په هغه بني اسرائیلي باندې د موسی علیه السلام په قوم یې ودی ظلم مه کوه. ولې ظلم کوې زیاتې ورسره مه کوه. ستا پکې څه کار دی نه زما پکې کار شته که نه. ته ولې ظلم کوې په ده باندې. د هغه دونه غټ ګېډې وړی شي چې ته یې ورته په سره د پلار به یې مه وړي. خو د فرعون د قوم نه و هغه ته خو ځان ډېر لوی ښکارېده او دا بني اسرائیل دوی ته داسې ښکارېدل لکه دا چوړیان غوندې چې دي خدمتونه به یې پې کول. ستا پکې څه کار دی زما پکې کار دی که ته ظلم کوې په ده باندې. ښځه چې ظلم پې کوم دا د پلار به هم دا پنډ وړي. هلکه سمشه ګوره نه یاره تا پکې څه دي. موسی علیه السلام ورغی خو چې څنګه فوکزهو یو سوک یې ورکړه ذوالقندار ته یې ورسو. یو سوک سره پرېوته او ساتې ووته. دا خو د پیغمبر سوک دی. اوهو دا څه شو ما خو ورته عقل ښه ادب مې ورته ښه نه مې پسې توره راغېشتې نه مې پسې غشې راغېشتې نه چاړه ادب مې ورته ښه سوک مې ورکړه په سوک به ما وې دې پېښې خو پکې مړ شو. او سار له بیا روان دی په دې لارو کې ګرځي. موسی علیه السلام چکر لګوي هغه سړی لګیا دی بل چا سره یې جګړه ده چې بل چا سره جګړه ده هغه سړی په ده ظلم کوي. د فورا موسی علیه السلام ته آواز کوي راشه که نه هغه پرون را باندې هغه سړي ظلم کو او نن را باندې دې ظلم کوي. او موسی علیه السلام وایي خبره ظالم بچي خبره ښکاره کوي دا څه کوي. بل پوه شو ښه دا پرونې ده والې دی په سوکه او وجلی دی بس هغه ته یې خوا کړی وایي خدای ته وګوره موسی علیه السلام زما توبه ده دا څه کوې ما له لاس راونړي پرون دی یو وجلی اوس ما وجلی. بس موسی علیه السلام پوه شو خبر راس خو پاش نو د هغه یو سوک کې کمال و. یو سوک به چاله ورکړه ځای ته به یې رسو نو چې ملک الموت ودي تا نڅا وباسم ما نڅا وباسې غصه شو ورته خو چې څپېړه ورکړه په دا مخ یې ووو ملک الموت د سترګه ړنده کړه. خو د انسان په شکل ملک الموت واپس سمیدې شو خپل حالت ته خو په حقه شکل رب العالمین له ځان ورسو. اوس الله د هر څه نه خبرېږي خو بعض څیزونو کې د رب العالمین حکمت دی چې هلته رب العالمین له ورسېده. الله هغه بنده له دې لېږلی ما چې کم مرګ نه غواړي. دا د ما دې حال ته وګوره وایي ښه داسې وکړه ورشه او دې موسی علیه السلام ته ووایه چې مرګ دې نه دی خوښ نو زه د یو غوی په شا لاس کېده او ستا د لاس لاندې چې څومره ویښته رالل د یو ویښته په عوض کې به یو کال عمر در کوم. خو دې وخت کې موسی علیه السلام لږ سوچ کړی غصه یې سړه شوې وه. ملک الموت واپس راغی وی الله راولېږلم چې ستا مرګ نه دی خوښ د یو غوی په شا لاس کېده د لاس لاندې چې څومره ویښته دې رالل د یو ویښته په عوض کې به یو کال عمر در کوم. وی بیا به سي وی بیا مرګ نه خلاصې غوښته دی لاره بله نشته بې د مرګ نه اخرت یقیني دی جنت دوزخ یقیني دي هغې له به خامخا ځي نیک به جنت ته ځي بد به دوزخ ته ځي بې د مرګ نه بله لاره نشته. اوس پېښور ته دی نو 20 لارې دي په یو به ځې په بله به لاړ شي نو بله به پرېږدې په بله به لاړ شي. اخرت ته جنت دوزخ ته د مرګ د لارې نه بغیر بله لار شته دی نه.
وی ښه بیا مرګ دی وی بس دا اوسنی وی ټیک دی دا مې قبول دی نشي خلاصېدی د مرګ یو عالم خوب ولید وی خوب وینم چې یو زمری را پسې لګېدلی دی زه ترې مخکې مو دا زمری را پسې دی زه منډه وام او زمری را پسې دی وی ځنګل ته لاړم وی ځنګل ته چې ورسېدم یو اونه وه ما هغه اونې ته ټوپ کړې اوچت شوم دا زمری راغی او د اونې د یوې ښکې راته ودرېد وی لږ غوندې خو مطمئن شوم چې دا لکه زمری خو اونې ته نشي راختې دی زه په دا اونه کې به ناست یم دا زمری به ستړي شي اخر به روان شي خو هغه نه ځي وی خوب اوس خوب کې خو سړی سوچ بل شانتي وي وی مې چې دا به تر کومې په اونه کې ناست یم یو غټ خرام و د اونې وی په هغې رو مې ځان اوتوخو او د هغې خرام سر له مې ځان ورسو په دې سوچ چې د خرام نه به ټوپ کړمه نو چې زمری تر څو رارسېدي خو د تنې سره ولاړ دی نو زه به ترې تښتېدلی خوب وی چې لاړم هغه خرامه مې ونیوه او ځان مې ځوړن که چې ټوپ وامه چې ځان مې ځوړن که چې لاندې مې وکتل نو لاندې مې کوي دی د خپو لاندې او یو ډېر تاترین کوي دی او په کوي کې یو اجدها خامار دی خوله یې وازه کړې ده او دا زمری راغی د کوي په دې غاړه راته ودرېد اوهو دا څه په بلا وړېده په اونه کې مطمئن ناست ومه دا خو به اوس یو سړی د څانګې پورې ونښلي او ځان شي بیا ونې ته ختې نه شي اوس خو زه واپس ونې ته هم نشم ختې او دا لاس به مې ستړي شي اوس لږ ساعت پس نو یو بلا و دا دوه بلاګانې دي که د کوي غاړې ته پرېوتم زمری مې خوري او که کوي ته پرېوتم هغه خامار سره څه کوې وی په دې سوچ کې چې د اونې د خرام ته مې وکتل نو په هغې تورې سپینې مږې نښتې دي کر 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 لکه د هرې په شانتې خوري او د نیمې نه زیاتې خرام پرې کړی دی لږ غوندې پاتې دی وی ما خو چې زما لاس به ستړي شي نو به غورځېږم دا خو که ځان ډېر هم ټینګم خو دا لږ غوندې ځای خرام پاتې دی باقي خو د سپینو او د تورو مږ راله پرې کړی دی دا به سي په دې هیبت کې راویښ شو چې راویښ شو خپل استاد له لاړ وی صاحب داسې خطرناک د هیبت خوب مې لیدلی دی وی دا خو تا ته رب العالمین د خپلې زندګۍ او د ژوند ټوله نقشه وښوله دا څنګه وی دا کم خرام پورې چې تا وی ځان دی دا ستا ژوند دی ژوند دا زندګي ده او دا کمې تورې سپینې مږې چې ته ولیدې چې دا خرام پرې کوي دا سپینې مږې ورځې دي او دا تورې مږې شپې دي دا شپې ورځې لګیا دي ستا د ژوند خرام پرې کوي رښتیا ووایه څوک د 50 کالو دی نو 50 کاله یې والا خرام پرې کړی دی څونه به پاتې ډېر لوی خرام د ژوند زمونږ ورې کټ شوی دی که چېرته عمرم میاشي نو یو معمولي توتن کې پاتې دی که عمرم یو ورځي یو پوټې غوندې پاتې دی که عمرم یو کالی لږ پاتې دی که عمرم 10 کالی نو 580 تېر شوي دي اندازې ته ګوره څونه خرام پاتې دی معمولي غوندې پاتې دی دا تورې سپینې مږې دا ورځې شپې دي او ستا د ژوند دا خرام چې دی لګیا دی کټ کوي د دې د نیمې نه زیات والی دی او دا کوي چې د خپو لاندې دا قبر دی او دا په کوي کې چې کم اجدها خامار دی دا مرګ دی مرګ دا به خامخا ټک در کوي بچ کېدی ته نشي نه د دې خرام نه بل خوا تلی شي دا به کټ کېږي او د کوي له به او د کوي په غاړه چې دا کم در پسې لګېدلی زمری دی دا ملک الموت دی دا ملک الموت دی دا ملک الموت تی پریدي نه دا د خلاصېدی نه شي دقې قبر له به او په قبر کې چې دا کم خامار دی دا مرګ به دله خامخا ټک در کوي دا حقیقت دی د دنیا په دې ژوند موږ څومره فخر کوو موږ وایو دقه ژوند زموږ زندګي ده اخرت ير مرګ بالکل ير دي زمون وی چې کله رب العالمین نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا انسانان الله پاک د حضرت آدم علیه السلام د شان پیدا کړل دا دونه واړه واړه پوټي پوټي نو مخامخ یې ورته ودرول چې مخامخ یې ورته ودرولو نو دې کې الله تعالی نمونه او نخ پیدا کړی وي چې دا مالدار دی دا غریب دی دا روغ دی او دا شل دی او دا ښکلی دی او دا بدرنګ دی دا نښې نښانې وي پکې نو حضرت آدم علیه السلام په هغه نښو نښانو د خپل اولاد وپېژند د الله نه یې تپوس وکړو وی الله دا څوک دی وی دا زما ستا بچي دی وی الله دا فرقونه دی پکې ولې پیدا کړي دي هلا سویت بین عبادک دا یو شان ولې نه پیدا کول چې ټول خشته وي ټول روغ وي په صحت برابر وي
او ټول مزیدار وي. دا فرق دی ولې کړی دی؟ رب العالمین او فرمایل دا دې دپاره چې دې زما د نعمت شکریا ادا کړي. دا چې کوم په یوه سترګه ړوند دی دی به د دواړو سترګو ړوند ته ګوري نو زما شکر به ادا کړي. دا چې کوم په لاسو شل دی دی به دې ته ګوري چې د خپې خو مې روغې دي که نه، په سترګو خو روغ یم که نه. دا چې کوم په سترګو ړوند دی ابوی د لاسونه خپې خو مې روغ دي، شل خو نه یم چې په فوټپاتونو توخېږم که نه. کم بدرنګ دی دی بوی د یاره که بدرنګ یم او د امریکې او د برطانیې والا په شان سور سپین نیم په شکر دی هغوی سره ایمان نشته، ماله خو خدای ایمان را کړی دی که هر چا کې خدای پاک داسې یو خاص نعمت ایښودی دی چې دی د ځان نه لاندې ته وګوري به د خدای شکریا ادا کړي، او که ځان نه لاندې ته نه ګوري بره ته ګوري د خدای شکر نشي ادا کولی. نو وی په دې کې بعضې بچیو د آدم علیه السلام چې د هغې د تندو نه ډېرې تیزې رڼاګانې تلې، نو ده د الله نه تپوس وکړه، الله وی دا پکې څوک دی؟ وی دا ستا په اولاد کې پیغمبران دي. وی د یو کس د تندي نه ډېره غټه رڼا تله. نو آدم علیه السلام او فرمایل چې الله عرض وکړو چې دا پکې څوک دی چې د تندي نه ډېره تیزه رڼا ځي؟ وی هذا ابنک داود، دا ستا یو نوسیر داود بی نوم علیه السلام. د سجدې ډېرې کړي دي او الله ته جړاګانې زیاتې کړي. الله عمر دی ولا څونه مقرر کړی دی؟ 80 کاله. نو آدم علیه السلام ته الله دا ښودلی و چې ستا به 1000 کاله عمر وي، چې د دې ته وکتل چې زما 1000 کاله دي او د ده خو 80 کاله دي، 1000 او 80 دا خو ډېر کم دی. وی الله دا عمر ول لږ زیات کړ. وی نه، ما هر چا له خپل مقرر عمر لیکلی دی، هغې کې نه یو سیکنډ مخکې والی کېدی شي نه رستو والی کېدی شي. وی ښه الله که زه وله د خپل عمر نه لږ غوندې ورکړم؟ وی انت وذاکه، دا ستا ورځه خبره ده، خو ګورې ستا به کمیږي. عمرونه ما ته لکه یو سړی 1000 روپۍ چاله ورکړي چې دا په دې 10 تقسیم کا، نو که یو له 100 ورکوي نو هم ټیک ده، که یو له 200 ورکړي نو بل له به کمې ورکوي. هغه روپۍ نه زیاتېږي، د یو به زیات شي د بل به کمیږي. نو که ته دله ورکې ورکه خو ګورې ستا به کمیږي. وی ښه الله زما د عمر نه وله 40 ورکه، 40 وله ما ورکه. دا ولې 40 ورکه او 40 خو ډېر شی دی. د آدم علیه السلام جنت کې او جنت کې عمر لا شمېرلی کېږي نه، دا زمانه دلته په دنیا کې شروع کېږي. هغه ته خو 1000 کاله چې دا خو ډېر لوی شی دی. وی چې آدم علیه السلام کله دنیا ته راغی دا خپل عمر به شمېره، نو چې 40 کم 1000 پاتې شو نو ملک الموت وله راغی. ملک الموت ورته وایي ستا ټیم پوره دی. آدم ته ورته وایي سوچ وکړه. نو وایي زه خو الله راولېږلم ستا وخت پوره دی. وایي 40 کاله مې پاتې دي، ما ته الله 1000 ویلي دي او اعده دې شمېرم، 40 پاتې دي. وی ولې تا خپل نوسی داود علیه السلام نه دي ورکړی؟ وی نه، نه مې دي ورکړی. دروغ یې نه دي ویلې. په قرآن کې حدیث کې نبی علیه السلام وایي نسیه و جحده، یېرو نو ځکه انکار وکړو. لکه د هغې عالم مثال داسې دی لکه سړی چې خوب وویني.